راځو تیر کلاس کې مونږ اف کنډیشن باندې خبرې کړې چې اف کنډیشن د سل لپاره استعمالیږي څنګه لاغنه استفاده کوو. نو هلته مونږ یوه خبره وکړه چې کله مهم غوړ دی او کنډیشن پر اساس باندې یو کار ترسره کړو نو هغه مونږ د اف سټیټمنټ له لارې ترسره کوو. نو هلته مونږ یو کنډیشن ورکو، که چېرته کنډیشن ټرو شوه نو یو کار به ترسره کیږي، کنډیشن ټرو نه شوه کار به نه ترسره کیږي. اوس پوښتنه دا راولاړیږي، که چېرته مونږ سره کنډیشن یو نه زیات وي نو مونږ بیا څه کوو؟ مثال کنډیشن مونږ سره یو نه اضافه وي، لکه مونږ چې کوو که چېرته یو شاګرد اتلس کاله وي یا اتلس نه عمر زیات وي نو هغه کولی شي چې مکتب جوین کړي یا زمونږ کورس جوین کړي. خو که چېرته مونږ داسې یو کنډیشن لګوو چې یو شاګرد عمر یې اتلس کاله وي او یا هم عمر یې چې دی له پنځوسو نه کم وي، یعنی د اتلسو د پنځوسو ترمنځ چې کوم کسان دي هغوی کولی شي دغه کورس جوین کړي او مخکې لاړ شي. که چېرته د پنځوسو نه زیات وي هم نه شي کولی او که د اتلسو نه کم وي هم. نو دلته اوس دوه کنډیشن دي، یو چې له اتلسو نه زیات وي او دویم چې له پنځوسو نه کم وي. نو دلته بیا مونږ چیک کوو، نو دغلته بیا مونږ سره کنسپټ د لاجیکل اپریټرز راځي او بیا هم ویمه لاجیکل اپریټرز لکه د نورو موضوعاتو غوندې یوازې په پی ایچ پی کې نه، په هر یو پروګرامینګ لینګویج کې مونږ سره موجود دي او مونږ کولی شو له دې څخه استفاده وکړو. مثال داسې دی، که چېرته مونږ لیکو اف، نو تیر کلاس کې مونږ کتو چې مونږ به یو کنډیشن چک کوو، که چېرته کنډیشن ټرو شو نو مونږ ته به دننه سټیټمنټ رن شو، که کنډیشن نه به ټرو کېده نو نه به رن کېده. ولته مونږ سره دوه کنډیشن دي او دا دواړه باید مونږ سره ټرو شي. نو چې کله دواړه ټرو شي د دې په صورت کې به مونږ سره چکیږي، سټیټمنټ به مونږ سره رن کېږي، او که چېرته فالس شو نو بیا به مونږ سره کنټرول د باندې راوځي او مونږ سره به هیڅ هم نه کېږي، ځکه مونږ یوازې اف کنډیشن وایو، نور برخې نه دي ویلي. نو اف کنډیشن کې که چېرته کنډیشن ټرو شو، دواړه کنډیشن ټرو شو، نو دننه به راشي څه سټیټمنټ چې مونږ لیکلی هغه به پرنټ کړي، هغه به رن کړي، او که چېرته فالس شو بس کیسه ختمه، اف کې چې څه لیکل شوي دي هغه به نه رن کېږي. په پی ایچ پی کې چې مونږ سره کوم لاجیکل اپریټر دي هغه په دا ډول دي، اینڈ دی مونږ سره، آر دی مونږ سره، او ناٹ دی. دا تاسو داسې هم لیکلی شئ، اینڈ آر ایگزار دې رقم ته هم لیکلی شئ. دا ایگزار چې دی دا ناٹ نه دی، ښه دا ایگزار جدا اپریټر دی او دا ناٹ جدا دی. نو که تاسو پر زیاتره کوم چې مونږ زیات استعمالو هغه مونږ سره دا علامې دي، مونږ اینڈ آر نه استعمالو. ایگزار که تاسو استعمالول غواړئ زه لویم چې مطلب چې تاسو کولی شئ استعمال کړئ، او باقی د اینڈ او د آر لپاره تاسو کولی شئ دا دواړه استعمال کړئ. مثال که تاسو دا شی نه لیکئ نو تاسو کولی شئ دا ولیکئ، او که چېرته دا نه لیکئ نو تاسو کولی شئ دا ولیکئ. خو دا ناٹ دی او دا ایگزار دی، یعنی ایکسکلوسیو آر، او د دې ځان ته مطلب دی. اوس یو یو راځو ګورو. نو دلته مونږ یو کنډیشن لیکلی، که چېرته کنډیشن ون او کنډیشن ټو ټرو شوه، نو دلته مونږ سره دوه کنډیشن دي، او کله چې دا لامه واچو دا د اینڈ مطلب ورکي، او د اینڈ مطلب د خبره دا ده چې د دې چپ طرف ته کوم کنډیشن دی او د دې ښي طرف ته کوم کنډیشن دی، دواړه باید ټرو شي. او چې کله دواړه ټرو شو نو طالبه چې کیږي په دې اف کنډیشن کې چې تا کوم سټیټمنټ لیکلی دی هغه به تاسو سره رن کیږي. نو دا لامه چې اچي چې هر څو کنډیشنز دا هم لیمیټډ نه، چې تبه دوه کنډیشن اخلي، کېدای شي تا درې اخستی، کېدای شي تا څلور اخستی، کېدای شي تا پنځه لس دولس دیارلس څونه چې تا اخستی وي. نو دلته چې کله هغه ټول کنډیشنز ټرو شي نو تاسو سره به په اف کې دننه چې کوم سټیټمنټ دی هغه به رن کیږي، هغه نه غیر به نه رن کیږي. نو د اینڈ نه مطلب چې څونه کنډیشنز دي هغه ټول باید ټرو شي، که یو هم پکې فالس شو نو ستا ریزلټ فالس دی. بل مونږ سره دا علامه دی، او مونږ وایو چې دا علامه مونږ سره د آر لپاره استعمالیږي. نو دلته مونږ سره دوه کنډیشن دي، که چېرته کنډیشن ون یا کنډیشن ټو ټرو شو نو دلته به مونږ سره چی شي، دا سټیټمنټ به رن کیږي. نو دلته به اف کله چلیږي؟ اف به هغه وخت چلیږي چې په دې دوو کنډیشنو کې یو هم ټرو شي، رن وین بوت رن وین ون کنډیشن اور بوت آر ټرو. که چېرته یو دې دواړو کې یو ټرو شو یا دواړه ټرو شو، بس دلته بیا راشي او سټیټمنټ به رن کړي. دې کې ضروري دا ده چې یو دې خامخا به پکې ټرو وي، که دواړه فالس شو نو خبره فالس ده، خو که یو ټرو شو هم ټرو دی او که دواړه ټرو شو هم ټرو دی. دا هم در لویم ضروري نه تل دمو سره دوه کنډیشن دي، کېدای شي مونږ پنځه لیکلی، څلور لیکلی، شلم لیکلی. نو که شل لیکلی په دې شلو کې چې یو هم ټرو شو تاسو سره به دا سټیټمنټ چلیږي، او که شل وړ ټرو شو هم تاسو سره به دا چلیږي، او که شل وړ فالس شو بیا به تاسو سره دا نه چلیږي، ځکه دا آر دی. یا به دا ټرو کیږي او یا به دا ټرو کیږي او یا به دواړه ټرو کیږي. نو دا مونږ سره د آر خبره ده. ناٹ څه کوي؟ ناٹ چې کوم ځای کې ټرو وي هلته به فالس کوي، او چې کوم ځای کې فالس وي هلته به ټرو کوي. یو کنډیشن تا لیکلی،
کچرته دا کنډیشن ټرو وا او تا څنګه دا ایکسکلمیشن مارک واچو نو دا به دته فالس کی دا به له فالس کی کچرته دا کنډیشن ټرو وا او تا دا علامه واچو نو دا به فالس کی او کچرته دا کنډیشن فالس وو تا دا علامه واچو بیا به له ټرو کی نو دا اپوزیت کار کی فالس ټرو کوي او ټرو چې دی هغه فالس کوي دا د دې موږ سره خاصیت دی او دا د دې موږ سره استعمال دی او اگزار سے کئی دیکھ زار جدے بیا جانتے ہو کنسپٹ دے اگزار ہوئی کچر تا کنڈیشن ون ہم ٹرو شی او کنڈیشن ہم ٹو ہم ٹرو شی نو دیکھ زار چکم جواب دے حق و فالس ہوئی کچر تا ٹو کنڈیشن ٹرو شو زکر یو دو بنوے میں زکر موسا کے رشی کنڈیشن زیاد ہوئی کچر تا ٹو کنڈیشن ٹرو شو اگزار با فالس ہوئی او کچر تا ٹو کنڈیشن فالس شو بیا با ہم اگزار چی ہوئی بیا با ہم فالس ہوئی بلکہ خو بیا هم په پی ایچ پی کې موجود دی او تاسو کولی شئ له دې استفاده وکړئ او دا موږ سره د اگزار اپریټر او نور څه چې موږ سره په پی ایچ پی کې هغه ټول اپریټر وي د لاجیکل لپاره وضو عمل انګورو چې کومې خبرې موږ وکړې دا په حقیقت کې څنګه دي نو یو خبره باید تاسو ته دا وکړم چې په الحال موږ د زده کړې پر مهال یو دل د تاسو صرف او صرف مثال درکولې شم عمل زتا کې څه شنه شم کولای تاسو عمل ان زه یو سکارو کوم تاسو په دې پوه شئ چې ولا تاسو د زه صرف تاسو مثال درکوم زما د مثال پر بیس باندې به تاسو دا کنسپټ زده کوئ مخ کې چلار شي بیا عملی چې کله استعمال یو تاسو به اسانه وي نو اوس راځو مثال ګورو مثال راځم لیکم اف کا چرتا نو دلته مونږه په خو یو کنډیشن لیکو لکه مثال به مونږ لیکو لکه چې تلس زیات ویلې یو ورسونا نو دلته به اف تر راغلو مونږ به ورته کو کو شي اټ از ګریټر دونه به مونږ لیکو سبب هم کړو چې کله به راغلو صفه به مو ریلوډ کړه نو مونږ ته به سوي مونږ ته به وی چې اټ از ګریټر رانغه ذکر رانغه اے مساوی شل چا سرا ل اے سرا نوز دو کنڈیشن شو دا به هم ترو کیگی یعنی دولت به هم لیو ول سوزیاتی گی او دا به هم لدی سرا مساوی کیگی چکل مساوی شی دا میسج برن شی چیت از گریٹر نوز دو اڑ رندی او کچ دا کچ نیو کیو لگم او سیو کرم راشم سفری لوٹ کما نوز بعد دامون سرا ن پرنٹ کیگی زکه خبره فالس شو صحیح دا دولت لیو ول سوزیات زیاد دے خو ال اے سرا مساوی نه دے زکه ما تاسو ته وی جی پی ایچ پی کی سنسیٹیو دے او کې سنسټیټیو کې چې تا غټ ولي کو نو په غټو کې به ګوره چې واړه دی ولي کو نو په واړو کې به ګوره نو دا موږ سره مثال شو او اوایي مثال شو عملی مثال ترازو مثال د ماولی کولو نم 1 او نم 1 می واچو مثال د خبرې ډیر شو دل رااله مرته می ولي کولو چې نم 2 اول د می واچو چې سلوي اوس چیکینګ کوو چیکو چیکینګ کو نو دا دا هم تر عملی مثال نه درا شه زبر تو کوم دلته به ایجو لیکم اول دا ماوا چو چولس نو د فکر کې زمونږ یو انسټیټیوټ یو پدې کې جو سوق داخله اخلي نو د هغه عمر باید ولس کلو نه زیات وي او ډیر شنه باید کم وي یعنی دغه عمر کې الکان کولی شي داخله واخلي نو ځل کوم اف کا چرتا ایج زیاتو ل اتلسونه دا خو یو کنډیشن جو کچې ته عمر ل اتلسونه زیاتو اینڈ وغیرہ چو اور تب ہوئے کہ چیتا ایج کم ہو لسونا لدیر شونا نو مطلب دو نو نسو اور دو نحش تو ترما علیکان چی دی آگا کولی شی منسرہ دلتا داخلہ واقع دی نو تب ایف تراشی اور پا ایف کی بورتا میسیج کی ایک ہو کی چی نو کن جوائن جملہ بولی کی سیب بیکڑو صفحہ بری لوڈ کو نو منسرہ میسیج نے پرنٹ کی گی زکا یو کنڈیشن منسرہ فالز دے ایج لا تلا سونه زیات نه دغه دا ول از دی او ایج لدی شونه کم ده خو له یو کنډیشن فالز نه د موږ سره جواب پرنه شو
وکچې دل زراش مو دی په دې ورته نن اسو لیکم او سیف وکرم دل سفر لوټ موږ سره بدا چې شي پرنټ بشي دا موږ ته اند اند مطلب چې دوړ تاسو چوي دوړ تاسو چوي کایو فاس شو بس تا کیسه ختم شو نو دیو مثال موږ سره دایو بل موږ لیکو کچې ته ایج زیاد لسونه لا تل سونه یا وایو یا صحیح دا کایې عمر لا تل سونه زیاد وی یا او ایج دې هغه مساوی لا تل سره یا ایج مساوی لا تل سره سرو سرا نول د بمو سچو شي دل د بمو سا و لیکل چې یو کان جوین نول د شرط دانه دې شرط دو دی یا خو به زیاد وی او یا بور سره مساوی وی نو کل د فل حال راشم غول اسو لیکم نول د بمو سچ شي دل د بمو سره دا رند نشي و که چتل د راشم مثال د خبره تل اسو لیکم او سیاب کړم نو دا کنډیشن فالز دی ځکه ایج کې اتلس دی او اتلس لا اتلس نه زیات نه دی خو دا کنډیشن ټرو دی ځکه اتلس او اتلس سره مساوي دی نو چې دا موږ سره ټرو ده دا یو کنډیشن چې موږ سره ټرو شو بس دې ته بیا ضرورت نشته نو موږ ته به دا میسج اوس پرنټ شي نو که سفر لوډ کوم نو ګورم موږ ته راغی چې یو کن جوائن اٹ په آر کې چې دی دو کنډیشن ته اخیستې دي نو په دې کې باید یو کنډیشن ټرو وي که چېرته ټول فالسو بیا ته جواب نه وکړي چې یو ټرو وی هم تعالی جواب درځي او کچته ټول ټرو وی هم مثال درا شو نو نسولې کوم نو اوس دوړه کنډیشن ټرو دی ځکه اتلس نو نسو نه هم ځا ها مو بیر کچت اتلس دلته باندې لیکو دلته باندې لیکو نو نس نو دا مو بیر کچته ایج لا تل سن زیاد نو ایج کې نو نس ځکه نو سلا تل سن زیاد کنه دا کنډیشن ټرو شو او کچته مو سر ایج ما سوي لا تل سن نو دلته بیا مو سر کنډیشن بیا فالس شو نو بیا به موږ سره دا پرنټ کیږي موږ وختو چې ما سوي کو بیا موږ سره دا پرنټ شو مشکل نشته ول دا موږ د خپل کنډیشن ټرو کول لپاره بل دمو غنو رسول کو بس خلاص ښه خبره نو زدا هم ټرو دی ځکه عدالت د تلو سره زیاده دا هم ټرو شي دا دواړه مساوي دي نو که سفر لوټ کوم بیا به موږ سره دا پرنټ شي یو کان جوین نو مطلب پټ اور کې چې دی باید یو کنډیشن خام خار ټرو وي نو دا موږ سره د اور خبره و بل موږ سره ناټ دی راځو ناټ لاله ما دا فکر وکم आवाज کچې ته ایج زیاد ویل چانا ل اتل سنا نو دل نه برا شو موږ دا پرنٹ کې چې اکو ایٹ از گریټر دا به موږ دا پرنٹ کې نو سو موږ دا پرنٹ کې کنا ځکه هیڅ کینو نزی او موږ لا اتل سره مقایسه کړه نو نو سلا اتل سنا زیات دی اوس دا موږ سره ټرو دا دا موږ سره شه دا موږ سره ټرو دا خو زه غواړم چې دا فالس نو به دا قوسونه کې والما او دا مخ ته به واشو مچ ناټ نو شیا شو اوس دا موږ ټرو کې کنا دا مکمل کنډیشن موږ ته ټرو کوي نو ځدام د مکمل ټرو کې دا به بیرته فالس کی نو که زه سره شم سفر لوډ کوم نو موږ ته به هیڅ میسج دلته پرنټ نشي ځکه اوس دام سره ټرو نشي دام سره فالس صحیح ده دلته موږ کنډیشن ټرو ده بل دم غا ناټ اچولې ده او د ناټ مطلب دا ده چې دا موږ سره فالس کا او د دې هدف د سینه دام سره فالس دلته موږ لیکل ده چې چیرته ایج زیات وی لاته لسونه نو دې دلته ناټ لګیدل نو مطلب دا چې ایج زیات نیوی لاته لسونه ایج زیات نیوی ته دې مطلب بیا د سره راځي نو بیا موږ سره دا کار نکړي یا بل مثال دلته خلنه لږه ټرو پاس کوم ټرو چې کله پاس کینو ټرو ټرو شو کنه چې کله ټرو شو کنډیشن به مشه تاسو ټرو ویتاله به جواب درځي او کچې دل دراشه ما او ناټ واچو ما سیو وکړم ال د سفاری لوډ کوم نو اوس موږ سره میسج پرنټ نشو ځکه کوم ټرو چې موږ پاس کړی هغه موږ به تل ته ناټ کو چې ناټ ټرو نو د موږ سره خبره ناټ شو خیر دا به موږ سره مخ کې راځي ډیر اشن به موږ مخ کې ډیر ګورو بیا چې کو کې کویګو نو دا موږ سره د ناټ خبره و راځو یو ځار ګورو مولیکول کچې ته ایج زیات ویل اتل سنا صحیح ده او لیکو ما اگزار او ایج چې وی مساوی ویل نو سره نو دا مې ولیکلو پولیکو اورالم صاحب مې کو صفه مې لوټ کو نو ګورم موږ دیس سم پرند نشو ای زوم پرند نشو دګه دا ګورم موږ سره ایج لا اتل سنا زیات دی کنه دا کنډیشن هم تو شو او ایج دلو نو سره مساوی دی دا کنډیشن هم تو شو نو موږ ته جواب کې ایز هم رانغه او که دوړ فالس کما کزه دوړه فالس د ماتي شو لیکو او دلته ما ورته ولي کول چې دا شې نه هیڅ کا نو دلته لمړی کنډیشن دا کچې ته ایج لا اتي شو نه زیات وی نو ایج کینو نه دلته اتي شو نه زیات دا کنډیشن فالس او دلته کچې ته ایج ما سوي نه هیڅ نه نو نو سونه هیڅ ما سوي نه دا هم فالس نو دوړه فالس نو په چې دوړه فالس بیا به هم خبره فالس وی نو ګوره بیا هم سر چیر رانه غي او کچې ته پدې کې زیو ټرو کوم مثال دا ما ټرو کو او سیو وکړم سفر د ریلوډ کوم نو اس موږ سره جواب راځي چې ټس ګریټ اپ نو اگزار کې چې ده اگزار کې کچیر ته ټول کنډیشن ټرو بیا به هم ده فالس وی کچیر ته ټول کنډیشن فالس بیا به هم ده فالس وی او کچیر ته په ټول کنډیشن کې یو کنډیشن ټرو شو نو ټول فالس شو یا یو کنډیشن فالس شو نو ټول ټرو شو
نو بیا به دې جواب ټرو وي مونږ سره. نو دا مونږ سره په پی ایچ پی کې لاجیکل اپریټرز چې مونږ د ملټیپل کنډیشنز لپاره استعمالو. او ما تاسو سره کې داوی ضروري نه چې مونږ سره دوه کنډیشن دي، مونږ ملټیپل کنډیشن. مثال دې کوم کجې ته ایج زیات ویل اتلس نه، بیا چوم اینڈ ایج مساوی ویل نونه سره، او بیا لیکم اینڈ ایج کوچنی ویل دیر شونه. ګور درې کنډیشن ما لیکلي. پوزیټیو شرط دا چې دا درې واړه به صحیح شي، هم دیج لاتل سونه زیات شي، هم دیج لنونه سره مساوي شي، او هم دیج د دیر شونه کم شي، نو بیا به مونږ سره دا میسج پرینټ کیږي چې اټ از ګریټر. نو ټول مونږ ټول دې کا نونه سره لاتل سونه زیات هم ده، لنونه سره مساوي هم دی، او دیر شونه کم هم ده. خو کا چې ته زده سیو کما د سو کما لومړنه چې کوم کنډیشن دا ز فالس کما، نو دا به زواج شو ماتل از ده کنه، او دا مونږ سره نونه زده. نو زه بل عادي سره چیکم فالس کوم، نو نس لا تر سونه جل به زول اس لیکم، نو ول اس خول نو سونه زیات نه دی، لا تر سونه زیات نه دی، اول دا به ول اس کم. نو ګورا ول اس لا تر سونه زیات نه دی، خو ول اس لور سره مساوي دی، ول دی شونه کم دی. نو ګورا دوه ټرو دی، خو دا یو فالس دی. نظر راشم سفر لوټ کوم، نو مونږ ته بچی کی کی سم بل پرنٹ کیږي، ځکه کنډیشن زمون فالس شو. باقی مثالونه بیا تاسو خپل وکړي او ځان پی وای کړئ. نو دا مونږ سره لاجیکل اپډیټر په پی ایچ پی کې چې مونږه ووی، مونږ سره اینڈ دے، اور دے، ایکزور دے، او ناٹ دے.